دا بچی ما څخه هغه راغلو مخکې ته دغه پروګرام زه نوم راغلی هغه زه دونه معذرت کوم نن به سین ختم لګندا ما د عیدګاه عزت اور د عیدګاه قوم تما قوم دے از الفیون کے بعد دا خپل ځان نه زیات عزیز ده ماته زه د دوی عزت خپل ځان نه زیات عزت کوم اور ما سیاست عیدګاه نه عزت کړ دے دوسرے زما قوم دے لیکن دوسرے زما دی 44 کال رفاقت دے اور جو دوسرے کے جان بھی راغلن دو مالا عزت را کر دے روزہ دعا کم کہ اللہ تعالیٰ رضولہ تا قیامت دائم قائم ساتھی اور دو عزت خدای قائم ساتھی انسان پیدا شوئے دے بل خدمت لپارے اور جوان آگئی بھی جکم سڑے دے بل خدمت کے راکی اور اخبر زان لپارے خوار سوک گئی اخبر فلا بیبود لپارے خوار سوک گئی لیکن فلا بیبود آگئی جکم دے بل خدمت ہوگی لیکن زه عیدګاه غوندې زه او د دې بچو ته داد راکم چې 2 روپۍ د غریبانو په فلا بهبود باندې خرڅ کړي دوی ته قسم پیش کړم ما نمونه نه دی اغستی ولیکن ته اجر رستم بھی ناس دی صدیق صاحب بھی ناس دی ډیر ناس دی نو بیا نوم څنګه پاتې شي نو بیا بګه خپکان محسوس کوي چې زمونږ وانه غستو نو ډېر په بل چانو نه دی اغستی ما 79 سیاست عیدګاه نه شروع کړو او سوچ چې عیدګاه کې راغلم نو ته نه روډو نه بجلی وا نه سکولو هیڅ شی بنو لیکن مالا فخر دے کہ ما 44 کال خپل قوم خدمت کر دے ہر قسم خدمت پہ کر دے اور 44 کال ما سیاست کر دے زما عیدګاه کې جنبه نشته زما عیدګاه کې پارٹی نشته زما عیدګاه کې مدد ټول یو شان دي ما دو کې فرق نه لګړه کې دا سواته دے دا ګجر دے دا اوان دے کم خلق چې پارٹیاں نه جوړي هغه کامیابی کې نه هغه مشال باندې خوار او ذلیل دي